په پاکستان کې یو څو غنټې پس چې دنو جنگ شروع کېده ولې په پاکستان کې چې دنو فوج او عوام چې دنو مکمل تور باندې آمنے سامنے کېږي په پاکستان کې چې دنو حکومت فوج ته مکمل اجازه ورکړه چې عوام کله اسلام آباد ته داخلي کې نو تاسو یې مکمل تور باندې شوټ کوی 2-3 غنټې پس چې دنو عوام به مکمل تور باندې اسلام آباد ډی چوک ته ځي ځکه چې عمران خان اجازه ورکړه چې تاسو په ډی چوک کې احتجاج کوئ ځکه چې پرون د عمران خان سره ملاقات شو خو عمران خان منع کړی او چې بل ځای کې به احتجاج نه کوي تاسو په ډی چوک کې احتجاج کوئ بل طرف ته چې د 100 نه زیات پولیسان او رینجر چې دنو هغه زخمیان شول شپږ کسان چې دنو هغه پکې شهیدان شول د سي عوام چې د 100 نه زیات عوام چې دنو مکمل تور باندې زخمی دي او څو دي که څو کسان چې دنو هغه پکې شهیدان هم شول حالات مکمل تور باندې خراب دي حالات چې دنو ځکه چې فوج ته مکمل اجازه ملاو شوې ده په پاکستان کې د سي حالات لکه څنګه چې په فلسطین کې دي عوام او فوج به آمنے سامنے کېږي حالات یې الله خیر که اوس عوام چې دنو اسلام آباد ته داخليږي او فوج ته مکمل اجازه ورکړي چې څوک اسلام آباد ته داخليږي نو تاسو هغه شوټ کوئ نو اوس ته کېږي یار 2-3 غنټې پس په پته لګي ځکه چې علي امین ګنداپور د قافلې هم 2-3 غنټو کې برسي ځکه چې هغه نږدې دی الته او بل طرف ته دي چې الته ریکورډونه دي الته چې دنو رینجر دی په باندې شیلینګ کوي بل طرف ته چې نن الته کانټینر دي نو هغه لري کوي نو مکمل تور باندې حالات خراب دي ځکه چې نن بجې نو علي امین ګنداپور او د کوم پښتونخوا چې کومه قافلې روانې دي څومره قافلې چې دي نو هغه بنن ډی چوک ته رسي او نن په ډی چوک کې ته هغه چې کله ډی چوک ته رسي نو بل طرف ته الته پوهچ تعینات شوی فوج مکمل تور باندې هغه چې د اسلام آباد ډی چوک ته نه پریدي بل طرف ته عوام چې موږ ډی چوک ته زوم ته عمران خان اجازه راکړه دي نو حالات مکمل تور باندې خراب دي کسه نقصان کیږي عوام ته نقصان نسی یا فوج ته نقصان نسی دا زمونږ د ټول پاکستان نقصان دي دا زمونږ ټول پاکستان ته نقصان نسی ځکه چې په کرونو روپۍ ورځ لګي په کرونو روپۍ باندې ځکه چې دا کانټینر چې په 40000 روپۍ باندې یو کانټینر اغستل مرګرو دغه نه پس چې په څومره کانټینر بیا غل لګولي وي مکه په کرونو روپۍ چې دغه غاړه دیونه لګي د ورځې مرګرو حالات مکمل تور باندې خراب دي دا نوي معلومات راغلو کنه ځکه چې په پاکستان کې جنگ شروع کېدو ولې د 100 غنټې پس چې دي نو یا عوام د دنیا نه تلی نظام زموږ نقصان دی یا فوج د دنیا نه تلی نظام زموږ نقصان دی حالات مکمل خراب دي چې د دې باره کې تاسو وایي